امروز در بخش سرخط در رابطه با بازار صنایع چرمی در افغانستان صحبت می‌کنیم که شاید شما هم زمانی که سری میزنین به دوکانهای های صنایع چرمی در کابل یا ولایت های دیگه وقتی در کابل برای دوکان ها سر بزنین در این دوکانها ها چیزایی که بچش میخورد میخوره های چرمی است بوت های چرمی چپلی های چرمی و هزار چیز دیگه که از چرم تولید شده در این دوکانها به فروش میرسه اما ای که چقدر بازار صنایع چرمی در افغانستان برای ای کسایی که مصروف این شغل هستن قناعت بخش است شما میتونین که نظریاتتون رو با ما شریک بسازین تماس بگیرین در این بخش و مهمان ما آقای عبدالجبار صافی هستن که رئیس شورای صنعتکاران افغانستان هستن مهمان ما در این بخش شما میتونین تماس بگیرین و 8656 سلام صبح شما و خیر خوش اومدین سلامت باش خوارم برش شما وینده های تلویزیونی وی بامداد صبح طلب احترام تقدیم میکنیم و از خوا حرام در برادرانه خوښش میکنم که روزانه به بازار میره از تولیدات داخلی استفاده کنه تا بتوانیم که به مردم خود کار پیدا کنیم اقتصاد خود ایمایو وکونیم و مثل دنیا یک مملکت تولیدی باشیم وقتی که ما از صنعتکاران از و خصوصا کسانی که کار چرم در افغانستان میکنن گپای میشنیم اونا همیشه میگن که چرم افغانستان از کیفیت بسیار خوب برخوردار است میخوایم که نظر شما را تخصصی تر در مورد این موضوع بشنیم که آیا واقعا همی رقم است و چرم افغانستان از مرغوب ترین تر ترین چرم های دنیا هست یا خیر بله اګه ما شومې ببینیم تقریبا از تولید چرم ازو ما شروع میکنیم که ما تقریبا در هرات یک فابریکی بزرگ داریم هو تکسب ده سرمایه‌گذاری کرده که به میلیون ها دلار هستند و ظرفیتش بسیار بهتر هستند کوالتیشن بسیار بهتر هستند ما مطابق مارکیټ افغانستان برنګ میسازان وا داخلي افغانستان فروش شادهره او خارج صادرات هم دره بر علاوه کارخانه ای که در هرات هسته که د کوم ولایت تا ما کارخانه تولید چرم دره دو فابریکه ییکی در مزار شریف داشتیم ییکی در جلال آباد داشتیم کی او تقریبا نیمه مسدود هستند او یک فابریکه نوې که در کابل اناو دوستای موثر میگوزری کردن در ایجاد انستار ماشینی هستند کی همچبا خير یک فابریکه بزرگ به خاطر تولید چرم شروع میشه و یکی از کلو در بخش چرم کې پوست میگیرم جماوري میکنه و وره پاس پروسس میکنه کې در داخله افغانستانم میفروشم او خارجه میفروشم تولید چرمستانه یکی استعمال چرمستانه کې در بخش مختلف کې بک مردوم میسازا جمپر میسازا ام, آم, آم آ آ تقریبا په پوجې به بوټو چپلکیه <تصفح> مېسازان در بښه مختلف در داخله افغانانستان چرمي داخلي هم استعمال ميشه او خريجي هم استعمال ميشه ولما شورا مې علاقه مندي در واخواستند دفاع د دا تولیدات داخلي خود کې اوچ ځای کې در افغانستان تقریبا 100% در اقتصاد مړول د لکه مواد خامې در داخله است ما کوشش میکونيم کې از تولیدات چرمي داخلي خود استفاده وکونيم تا بوتونيم کې هم مردم مې که موشي شي کې مه پوښه باید پوسټش حلال باشه کې از گاواز ګوسپند او از بوز او از شيزه استان ازو استفاده وکنه کې مردمو ما مسلمان استان از خارج کې مې از دیگه شيزا هم نه اکثرا د دې برنامه دریم کې موږ راوش شو او امي فابريکې مو به خير رښت هم وکنه او دیگه تولیدات هم دیگه زیات تر شم مواد خامې کې که... دای کارخونه ها نیاز است تمامش از افغانستان است یا موادی هست که از بیرون از افغانستان از کشورای همسایه به افغانستان به عنوان مواد خام به ای کارخونه بیا بله بعضی تقریبا ما د هرات سفر داشتیم تقریبا دو, دو ما پیش که اجازه دیدن از, از فابریکات کردیم که زیات تر مشکلات یم فابریکی بزرگ هرات هم بدن که کیمیکال به خاطر پروسس یم پوست ضرورت است که به ادو از خارج بیا را والا مو شرکتاي کی یا کمپني هاي کی یا مملکتای کی دار یا باید یک یا قرارداد بهتر شو و بعضی ازو میشه ولی او کمتر است تقریبا سی فیصد ضرورت از خارج است که کیمیکال است که از از او استعمال شو و او پس در چرم پوست به چرم تبدیل بکنه و محصولاتی که تولید میشه از چرم در افغانستان چقدر میاری و استاندارد هستند به خاطر که ما سال نظریاتی را که در فیسبوک هم گرفتیم دوستا بسیار تاکید داشتن به کیفیت این محصولات و استاندارد بودن این مسولات دقیقاً فعلاً وضعیت چطور است؟ چر م افغانستان کې در داخله افغانستان هغه بوته سګه ما په شمبر شمه ما گفتین کې جامپر اسکه په شمه می چر میرفتن پاکستان میرفتن اوجا پروسس میشد با آسيا مينہ مردم ازجا سادر دشتن هم مهاجرین کې آمدن کې چن ما شرکتاي خوب خوب او مردومي کې کار میکد چې ما هم رئیس ملقت داشتیم هم رئیس جمهور هم ملقت داشتنن چې واه آمدن در افغانستان کار میکننه کیفیت کواليتي او ديزاين بسیار بهتري نه شمابورین اگر د شعر پرسن وکنی چې امو بوتي چرمي افغاني را بري مابتن بالکل بالکل اوس قیمتي از, از نگاه ترکیه کیو مکسینګ میکنه یعنی 100% چرم نه ده بالکل واه ا مې مصنوعي چرم هم استعمال میکنه وای خاستن چرمستان اس کوالټي او کیفیتش بسیار بالا اس قیمتش هم بسیار بهتر اس مثال 1000 تا 2000 افغاني در افغانستان اس یو ترکی بوتي چرمي تقریبا تا 5000 افغانستان اس د ای جې فقط یو ځین مشکلات تخنیکی اس کې سريزي مو کار میکونيم کی چطور یو مارکیټ عظیمه بازار مې داخلي خود بسازيم کی از نگاهه تنا ضرورت افغانستان باید پورا نکونيم ما باید کوم چیز از پاکستان با اسيا معنا او با مسکو با با تاجکستان او ازبکستان کې و سر داشتان با وای اوجه صادرات داشتیم فعلاً صادراتی درې بله فعلاً صادرات درهم کم ترستان کومه محصولات مو صادر میشه همي جنپر صدر میشه جنپر کولا بل بل او صادر میشه به کو بکسې زنانه یي او امدس کول او یي چیزا کیږي ساخته میشه صادر میشه کم تر استان ولی میتونیم که مو غنما خو حرمه کی د دست سنایی امیر می 2000 خانه می 2000 برای زی اک مارکیټ عظیم کار وکونیم که پیدا کړیم که قانوني او مثله اب سالانه به میلیون ها ډالر به صادرات داشته باشیم سر ازی کار و یک چیز دیگه که بر ما اشاره شد در کامنت ها و خصوصا کسایی که دکاندار هستند دکاندارها همیشه میگن که از طرف حکومت اتر بازار تنظیم نشده و محصولات مشابهی که وارد میشه به نحوی بازار کار ما را خراب میکنه و گاهی اوقات چون قیمت محصولات وارداتی از بعضی کشورها شاید کم هم باشه مردم وع سلطا ميران مهران می تا یک بوت چرمی یا یک دسکول چرمی را دقیقاً در این موارد گفتنین شو اج تقریبا سه بخش ما تقسیم میکنیم یکي مسولیت حکومت استان کی مسلو خاصتا وزارت های سکتوری کی در مقابل یک سرمایه‌گذار یا در مقابل تولیت داخلي مسولیت دارن ا باید برنامه بهتر بسازه داخل و خارج افغانستان به خاطر مارکیټ سازی و خاصتا وزارت مالیه د یي بسیار مسولیت درا کوي چې یو چیزی د افغانستان تولید میشود ضرورت نیسه چې ما وره به قاچاکي اجازه بوتو مې مسئول کمتر بگیریم شماګه به با ترکیه بري یو جوړه اګه یو کنټ이너 بوتو مې برين اول بره تاسو ما مګي چې 100% ما محصول میگیریم هیڅ ضرورت نیسه چې تو بوتي خارجي را بیارې به ترکیه به فروشي ا موږ راغما از یو سیستم مو مستخدم کې همرا د وزارت مالې د جریان استم چې شما دیدین کې یو چن جنجالا هم برابر همدان کې هم غیر قانوني کې داخلي افغانستان تولیدات خارجي میشته رويه ازو گرفته شده یەک مارکیټینګ است چې ما چطور بتانم کې امه خود بود و هر چیزی کې سنای دستی بچرم تعلق داره باید از دنیا با خبر بشم کې کوم چیز به کوم کیفیت به کوم دیزاین مثال مارکیټي خارجي ضرورت داره هغه <applause> بهشاره ضرورتاس کې به تولید کوونکي دا او مارکیټ هم یو ارتباط بسیار بهتر درشته بشته بښه تا تابق... بب... بله مطابق بله, بله ما وینم چې مثال 2018 بله. 2018 چیز مردم خوش میکنه ما 2016 امو تولید میکنه بجا کی میرا هر کس کی میبینم میگه دیزاین مود, مود... مود... بله نو په یی خاطر بسیار زروست کی ما از نیګه انټرنیټ واز نیګه ټریننګ واز نیګه سفرها باید ازو به خبر بشیم سر ازې مسولیت دولت هسته وا چقدر نمائشګا برگزار میشه به خاطر صنعت کاران چر ا <applause> تقریبا تاباله <سؤال> خما یو نمایشګا ده چې دارم دا ان شاء الله <میده> د یو میاشتې د میاشتې به خیر بله آینده کې دامي خاصن عموما چر اګه بوته ساګه دسکول ساجیا ساجا جمپر ساجیا بښه مختلفه کې در چرم کار میکنه یی کلی یک یک نمائشګازو میسازیم کې ببینیم کې چقدر مارکیټ در دسترس ماستان و خاصتا به ملت به مردوم خود میګیم کې بیا اگر شما به 500 یک به 600 چینی بوت میگیرین به مردوم ازو کار پیدا میشه اگر پاکستانی میگیره به مردوم ازو کار پیدا میشه اقتصاد ازو حمایت میشه اگر موږ بوت داخلي خود بگیریم جمپر داخلي خود بگیریم دسکول داخلي خود بگیریم همي دهقان مې ام پوښتنې ازومیشا کارخانه در او کلی عموما اقتصاد ما همایمه مشه په خاطر کې هر سرمایه‌ګزار ټیکس مې ته مالیه مې ته به مردم کار مې ته از بخشې مختلف فائده ملت او مملکت ماستان ما یی کی یس کې ملت مسولیت در او کیفیت کوالټي ما بسیار زیات کار مې کولیم که مردوم باید اس کی کیفیت کوالٹی از تمام صنعت افغانستان باید یقین داشته سره یقین داشته بمي باشه که باید امي در مقابل پاکستانی ویراني چيني بهتريين مارکه کیفیت ما است بلې ما قبول كنيم بلې وعده هم ما به مردوم خدمت مېته که وخت يک کس 1 مليون ډالر سرمايګوزاري کرده باشه يا 100000 ډالر سرمايګوزاري کرده باشه و به نام همو شرکته کينام سره کیفیت تولیدش نوښته باشه هیڅ وخت نه انا به کیفیت چیزه تولید بکنه به خاطر یک کنتینر یک مال نیست که از پاکستان ورم په فروجن پسیج دجی پارتم وقته که ما به کیفیت چیزه تولید میکنیم مردم ازو استفاده نکنه خو کل سرمایه ماب طرف بحران میره نو به خاطر مردم ما اطمینان میدم و یک پیغام دیگه هم ده بسیار کوتاه که وقت هچ وختې جنگ در افغانستان ختم نه شي تا وخت کې ما په پلانҳои اقتصادي خود، په کاریابي خود، په اقتصاد ملي خود کار نه کړم. اولين از کله کې دا بهتري اقتصادي ماسته. تشکر سلامت وکړنه چې امروز تشريف اوردین. په پاینه برنامې امروز را رسیدو وخت خو به خوش بره همتون می خویم خدانه ګهدار.